دویم سوال د موږ سره what is the user interface UI user interface یا UI څه ته ویل کیږي a user interface or UI also known simply as an interface د user interface همدارنګه کوم چې د صرف د interface په صفت باندې هم پیژندل کیږي is the means by which a person interacts with a software application or a hardware device د دې معنا دا ده چې دا یو داسې ذریعه ده چې د کوم په ذریعه باندې یو شخص د یو سافټویر یا د یو هارډویر سره رابطه جوړوي په دې باندې یو یوزر پروګرام پیژني د یو یوزر کولی شي د پروګرام په چاپیریال کې بلدتیا پیدا کړي In the context of computers, a user interface can take different forms. د یوزر انټرفیس چې د کمپیوټر په استعمال کې کېدلی شي مختلف حالتونه ولري اول چې د موږ سره graphical user interface یا GUI دی this type of interface uses visual elements دا GUI چې دی په دغه نوع انټرفیس کې عموما visual elements یا هغه عناصر چې په سترګو لیدل کیږي دا استعمالیږي such as icons لکه آیکنونه شو buttons شو لکه OK cancel وغیرہ menus شو لکه دلته موږ سره menus دی ګوري file home tab دی البته موږ سره and windows to allow users to interact with the system همدغه شان موږ وینډوګانې لرو په دې GUI حالت کې چې یوزر کولی شي د پروګرام یا د سیستم سره انټراکشن ورباندې وکړي GUIs are prevalent in operating systems applications and websites GUIs چې دی دا عموما ډیر زیات چې استعمالیږي هغه په اپریټینګ سیستمونو کې وي په اپلیکیشنونو کې وي پروګرامونو کې سافټویرو کې مطلب اپلیکیشن سافټویر کې او ویب سایټونو کې دویم نوع چې دی موږ سره کمانډ لاین انټرفیس دی کمانډ لاین انټرفیس یا CLI in a CLI users interact with the system by typing commands or instructions په دغه کمانډ لاین انټرفیس کې چې دی دا یوزر چې وي هغه کمانډونه یا لارښوونې ټایپ کوي یعنی موږ سره څه شکلونه وغیره نه وي آیکنونه Windows buttons وغیرہ موجود نہیں صرف commands بھی it doesn't rely on visual elements او په دې کې هغه سیزونه چې کوم په GUI کې وي هغه موجود نه وي چې په سترګو لیدل شي and is often used by more experienced users or developers عموما هغه خلک استعمالوي چې هغوی ډیر ایکسپرټ وي په کمپیوټر کې یعنی په کمپیوټر پروګرامینګ باندې پوهیږي په لانګویجز باندې پوهیږي نو هغوی دپاره د هغه CLI یا command line interface د کار سیز دی بل موږ سره ټچ سکرین انټرفیسز دي commonly found in smartphones, tablets and other touch enabled devices ټچ سکرین انټرفیسز چې دي عموما دا موږ لیدلی شو یا پیدا کولی شو په سمارټ فونونو کې یعنی موبایلز ټابلیټونو کې او نور د ټچ enable devices دي چې کم هغه ډیوایسونه چې ټچ پکې کار کوي په هغې کې دغه ټچ سکرین انټرفیسز تاسې لیدلی شئ These interfaces allow users to interact directly with the screen using gestures like tapping, swiping and pinching. دغه انټرفیس د ټچ د یوزر ته اجازه ورکوي تر څو په اسانۍ انټراکشن وکړي مستقیما د سکرین په ټچ کولو باندې سویپینګ باندې ټاپینګ مطلب ټچ کول دی عموما په یو ګوتې باندې سکرین تاسې یا یو آیکن یو پروګرام ټاپ کوئ سویپینګ مطلب دا دی چې تاسې مثلا د یو سکرین نه بل ته څنګه تاسې د موبایل یا د کمپیوټر تللی شي په ټچ باندې پینچینګ مطلب دا دی چې د دوه ګوتو په استعمال باندې یو عکس زوم ان زوم اوټ کول وي دغه کارونه ټول په ټچ سکرین انټرفیسز کې تاسې کتلی شي بل موږ سره وایس انټرفیسز دي With advancements in natural language processing, voice interfaces such as virtual assistants enable users to interact with systems using spoken commands. د کمپیوټر ټیکنالوژي په پرمختګ کې یو ټیکنالوژي ده موږ سره چې هغه نیچرل لانګویج پروسیسینګ ورته ویل کیږي په دې کې دا وي چې موږ بعضې سافټویر لرو چې د هغې په ذریعې باندې موږ خپل کمپیوټر په خپلو خبرو باندې اداره کولی شو یعنی کولی شو چې د سافټویر په ذریعې باندې په کمپیوټر کې کمانډ وچلو لکه فایل سیف پرنټ کټ کاپي وغیره ډیلیټ او دغه شان موږ کولی شو چې ورباندې ډیکټیشن هم وکړو یو څه شی وایو او هغه ډیکټیټ کوي راته نو دې ته وایس انټرفیس ویل کیږي remember a good user interface enhances usability efficiency and overall satisfaction for users interacting with technology تاسې باید په یاد وساتئ چې یو ښه د یوزر انټرفیس چې دی دا د یوزر علاقمندي رضایت زیاتوي د پروګرام سره
کله چې یو پروګرام ښه انټرفیس ولري نو یوزر د هغې نه زیات متاثره کیږي، په اسانۍ هغه پروګرام استعمالولی شي او راضي کیدل هم ضروري ده په دې کې. په مجموع کې یعنې تاسو ته زه دا ووایم چې انټرفیس په خپله دا یو ویژوال کمیونیکیشن دی د یوزر او د پروګرام ترمنځ. یعنې انټرفیس چاپیریال ته ویل کیږي. که چیرته موږ د یو پروګرام په انټرفیس یا په انوایرمنټ یا هم په لیاوټ یا ډیزاین باندې نه پوهیږو، نشو کولی چې د پروګرام نه صحیح طریقې سره کار واخلو. د دې مثال زه تاسو ته داسې وایم، مثال یو کس یو نوی ښار ته ځي او هغه معلومات نه لري چې مثال هسپتال چیرته دی، سکول چیرته دی، په دې کې بانک چیرته دی، نو هلته د دې ژوند کول لږ ستونزمن وي. دغه شان د کمپیوټر انوایرمنټ هم وي. که چیرته موږ په انوایرمنټ کې یا چاپیریال کې بلدتیا ونه لرو نو په خپله هم صحیح کار نشو کولی او د بل چا انسټرکشن هم نشو اخیستلی. نو انټرفیس څه شی دی د وینډوز، وروسته په دې باندې انشاءالله تفصیلي خبرې کوو. نړۍ مننه دوستانو، که چیرې ویډیو مو خوښه شوې نو پلیز په لایک باندې کلیک وکړئ. که څه پوښتنه یا هم کوم نظر لرئ نو کمنټ وکړئ او د نوي ویډیو د کتلو لپاره زما چینل سبسکرایب او د نوټیفیکیشن آیکن باندې کلیک وکړئ. تھینک یو.